أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. صفدر حسين د افریدی هب اف لرننګ نه د سی پلس پلس د دویمه ویډیو سره بیا حاضر دی، او د بیسک سینټیکس مو د اول نه چون کې لیکلای دی، ځکه چې مو چې ټایم په بچت شي. صحیح دو کنه؟ مونږ دا ډیسکشن کړی او په دا باندې دا د مونږ سره ټول لاین پری پروسیسر ډایرکټیو دی، مطلب یې صحیح د انسټرکشنز گیون ټو کمپایلر بیفور کمپایلیشن از کالډ پری پروسیسر ډایرکټیو. ٹھیک تو دے کے نہ منگ یو ہیڈر فائل انکلوڈ کروں، مطلب دے ہیڈر فائل سے بھی چپ دے کے دینا داسے کی ورڈز دی داسے فنکشنز دی چاہا کا لون دے زی استعمال ہوں چھ کمپائلر یہ پہ جانی. صحیح دو بیا یوزنگ نیم سپیس ایس ٹی ڈی دا ایس ٹی ڈی موتو سلوی دا یو نیم سپیس تائی چھ دے دی پترو بننے منگ سکو آؤٹ پٹس چھ کم دے بار بار منگ ایس ٹی ڈی نیم سپیس لکھو نا چھ داسے لکھم چھ ایس ٹی ڈی کولن کولن اسی آؤٹ. صحیح دو اے دخ بار بار ایس ٹی ڈی لکھلو نا خلاصی دے پورا منگ برا دا چھ ولی کنو بیا بس بار بار لکھلو ضرورات نوی. ٹھیک تو بیا انٹ مین دا منگ ویلیو مین دا منگ سا مین فنکشن دے مین از دا انٹری پوائنٹ آف ایوری سی اور سی پلس پلس پروگرام. صحیح شولا دا اینڈ چې کوم دی دا ریټرن ټایپ دی د فنکشن، خو تاسو په اوس مطلب ډیر خلک پرې پوهیږي ډیر پرې نه هم پوهیږي، خو موږ چې کله فنکشن ډسکس کوو انشاءالله موږ به دا په ډیټیل سره ویایو. صحیح دو ریټرن ټو زیرو چې کوم دی دا ریټرن زیرو دی، دا اصل کې د هر فنکشن چې کله هلته یو موږ ریټرن ټایپ نو هغه ویلیو موږ بیا ریټرن کې ورکوو. صحیح دو دا سټیټمنټ او دا په دا باندې به انشاءالله موږ په فنکشنز کې بیخي په ډیټیل سره خبرې کوو. صحیح ده موږ بیا سی آؤٹ ډسکس کړی او دا یو کی ورډ دی چې دا موږ سره په آی او سټریم کې دننه پروت دی. سی آؤٹ چې ته کله هم استعمالوي آی او سټریم به خامخا استعمالوي په ډیو کې، او که په ټربو سی پلس پلس یا ټربو سی کې استعمالوي نو آی او سټریم ډاٹ ایچ پی لی کې په هیش انکلوډ کې. ټیک تو مو تو سویل زه به خیره یوه ویډیو جوړه هم کم په ټربو سی کې، چونکی هغه په ریکارډینګ کې لږه مسله کوي، سکرین یې وړوکی ارسی، خو زه به بیا په وړوکی سکرین به تا جوړه کم. صحیح دی هغه سینټیکس همدا پروګرام یو پروګرام نیم چې کم مونږ نورمال کړی وي هغه به په هغه کې زه تاسو لا وکم. صحیح دی نو سی آؤٹ دے موږ سره کنسول آؤٹ پٹ سٹیٹمنٹ دی، مطلب چې په آؤٹ پٹ سکرین باندې تشه هم آؤٹ پٹ کوي هغه موږ د سی آؤٹ په ذریعه باندې لیکو. طریقہ کار څه سمال لیټرز کې بار څولې کې ډبل لیس دین ساين دې فلو کته وګوره بالکل نو په رائټ هاند ترې اٹ مینز چې سکرین لا سره کوي دا. ټیک تو او که تشه هم ته میسج ایز اٹ از په سکرین باندې ایز ا آؤٹ پٹ ډسپلی کوي نو هغه به ډبل کوټس کې ته بندای او لاست کې به سیمی کولن لیکل شوی وي. سیمی کولن دات شه دی موږ سره سټیټمنٹ ٹرمینیٹر دی اینڈ اف سټیټمنٹ دی موږ سره. صحیح شولا ایوری سټیټمنٹ اف سی اور سی پلس پلس مست اینڈ ود ا سیمی کولن. صحیح شولا دی لا سیمی کولن یی ښا نو دې کې د نن کوم هر شی ولیکل دا به ما ایز اٹ از الټا ډسپلی کیږي. لیټ سپوز ګورم ما 5 پلس 5 ولیکلو. صحیح دی نو دا به مولا ایز اٹ از په سکرین باندې ډسپلی کیږي. پلس آپریشن به پدې نه اپلای کیږي، ویلې چې دا د شناخت سترنګ دی. دیس از کالډ سٹارټ آف سٹرنګ، دیس از کالډ اینڈ آف سٹرنګ. دا د کنو د کنم د تو پروګرام غلط دی. صحیح شولا ایرر به در کوي. زه ګورم څه کوم دا پروګرام اول سیو کوم. ٹھیک شولا کنٹرول اسے شارٹ کٹ تھی وہ زدل تپ چکم دے منگ سرا ڈسٹاپ بنے منگ ادھر ڈائریکٹری جوڑا کرے ہوا نو پا اگے بنے آٹومیٹکلی مو وقتی دا فائل سیو کرائے وہ تھرڈ پروگرام پنا مصرا دا بھی نہیں نو تھرڈ پروگرام پنا مصرا دا سیو دائی زه اوس څه کوم زه ګوره دا کمپایل کوم نو په دې کې ګوره مولا ایرر راغلو. څه ایرر راغلو؟ ځکه چې مو مسنګ ټرمینیټنګ کړی دی، یعنی دغه سټیټمنټ چې تو ټرمینیټنګ مسنګ کړی دی. نو ګوره اینڈ آف سټیټ سټرینګ چې کوم دی دا مونږ نه ولیکلی، مو ولیکلو اوس یې ګوره که کمپایل کوم بالکل یې زیرو ایرر زیرو وارننګ دی. اوس زه دا کرن کوم نو ماته ایز اٹ از 5 پلس 5 ډسپلی شي په سکرین باندې وینې. ٹھیک تو نو اوس یو خبر عدل تر سی دی سٹرنگ نه علاوه مونږ سی آؤٹ استعمالولای شو؟ آیا بالکل استعمالولای شو؟ مونږ دې نه دا سٹرنگ چې کوم انډیکیشن دی دا ته کاټ کا. صحیح شو سٹارټ اف سٹرنگ مونږ ته کاټ کړو، اینڈ اف سٹرنگ مونږ ته کاټ کړو. اوس نارمل مونومریکل ولیکل 5 پلس 5 په دغه ځی کې به څه کېږي؟ میتھمیټیکل کالکولیشن به په دې باندې اپلای شي او سنگل ویلیو به جنریټ شي. د دې نه 5 پلس 5 دا به 10 شي او 10 به مونږ په سکرین باندې شو شي. ګوره موجه څنګه دا رن کړل نو مونږ به 10 دا په سکرین باندې ډسپلی کې وینې، 10 یې شو کړلو. صحیح ده نو مطلب د موده مونږ اصل کې آپریټرز نه دی ویلي، چې کله مونږ آپریټرز یایو دا په ډیټیل سره بیا تاسو له ان شاء الله ډسکس کوم. صحیح ده خو صرف مې تاسو ته ویل چې تاسو کچیرې 5 پلس 5 ایز اٹ از شو کوو نو بیا به دا مونږ په سټرینګ کې بندو. ٹھیک شولا او کا تاسو یې نه شو کوو ایز اٹ از نو بیا به وداؤټ سټرینګ لیکو. صحیح ده خو مونږ فی الحال څه کوو؟ په سټرینګ باندې خبرې کوو. مونږ فرسٹ پروګرام کې شی دی کړیو چې ویلکم ٹو سی پلس پلس
ٹھیک تو دامون لیکلے ہو یا ویلکم ٹو افریدی ہب آف لرننگ ہم لیکلے ہو وغیرہ وغیرہ چھے ہر شئی ہو یو میسیج مطلب یو پروگرام یو پروبلم مون کریئٹ کردو اگلہ مون پروگرام وکردو مون آگا چکم دے پروگرام پر ذریعے بونے پروبلم حل کردو صحیح دو نوز گورا چھے دا رن کم ایدغز نگورا کمپائل اینڈ رن یا ایف ایل ایون شارٹ کٹ تے دا زلمو ایف ایل ایون والو صحیح شولا گورا مولا رن شولو ویلکم ٹو سی پلس پلس اس کا یو سڑائی ہوئی چھنا دا ویلکم ٹو سی پلس پلس دا مولا پا دغزی کے پا کور دی لگ مخ کے صحیح دو نو گورا کا مخ کے تو اگر کئی دلتا چھے سمرا سپیس اس تاویر کے دا دے تو پا آؤٹ پوٹ سکرین بانے بلکل دے دے اثار غرزی گی صحیح دو گورا دغزی نمو پروگرام بیا رن کرن نو نمو ساوی ویلکم ٹو سی پلس پلس دا لگ مخ کے ڈسپلی شوائی وینے ٹھیک تو نور مخ کے بوزے نور مخ کے بوتلائی شے صحیح دو اس یو کاس کاس میں سوال ہوئی چیرا مولا ویلکم ٹو سی پلس پلس مو لیٹ سپوز بیا لون دے پا بل لائن کی دی کری بھی دس از آل اباؤٹ افری دی ہب آف لرننگ دا میسج مولا شوشی صحیح دو پا بل لائن کی نو گورا اس وزت سو کم مو انٹر ہوا لو بل سی آؤٹ پیزا ولی کم ڈبل لیس دین سائن وی ولی کم سٹرنگ سٹارٹ سٹرنگ کلوز سیمی کولن دا سینٹیکس دے بیسک نا تو سو لیکو دے آوان نا بیا پا مانس کے میسج لیکو نا تو سو نا بے مسٹیکس نا کی گی صحیح دو نو مو اس گورا دلتا چکو دویم میسج ہوا غاز لی کم چھے دس از all about افریدی hub of learning صحیح دا میسج مو لی کلو دلتا اس پرابلم چا دے مون چھے پرابلم کم جوڑ کردو اگر کہ مون دا ہوئے چھے ویلکم ٹو سی پلس پلس دا دے مون تھا پا یو سکرین ڈسپلی شی وہ بیا دے پا بل لائن کے ڈسپلی شی مون لا دس از all about افریدی hub of learning یعنی دو لائنز کے دے مون لا دا دوڑ آور پوٹ ڈسپلی شی نو دا دے مو سور سکرین دے سور سکرین مینز دلتا گورا اس مو لائن نیکس لائن کے دا ہو لی کلو خو کزا دارن کم پا آوٹ پوٹ کے دے دے اثار پا نیکس لائن نگو رزی گی دا دوڑا سٹیٹمنٹس میں مولا پا یو لائن بانے ڈسپلی کی گی صحیح شوالا ویلے بھی ڈسپلی کی گی زکا چھے کمپائلر سٹیپ بائی سٹیپ چھے کم دے ٹرانسلیشن کری دے ٹول پروگرام نو آگے کے مونگ دا ندی منشن کری چھے یار دا سٹیٹمنٹ پا نیکس لائن بانے شوشی صحیح دو اگه دی پور از این تکنیکس مونگ استعمال او اگه پترو بانه مونگ دا بیا نیکس لائن بانه دسپلی که اولیشو چه اگه دا اسکیپ سیکوینسز یایی ام مونگ دسکس که او مزا مزا سیش ولی گورا از دا اتاسو دی پوی دی پور از سر برن که اوم مورا نکرلو چیرن میکرو گورا ویلکم تو سی پلس پلس او بیا پسی نسپیس شتا نبل شای دیس از آل اباوت افریدی هب آف لرننگ صحیح دو کانا نو مطلب امون پروبلم چو چی دا دیس از آل اباوت افریدی هب آف لرننگ دا پا نیکس لائن وانی مونگ دا شوشی صحیح دو کانا نو چی کلم تا دا کئی دی مونگ سرا اسکیپ سیکوینسز دی اسکیپ سیکوینسز هم مونگ استعمالا ولی شو یو بل اند ال ویتا یا یو بل سٹیٹمنٹ تای چی اغام پا دا آیو سٹریم هیڈر فائل کی ننا پروت تای نو اغام استعمالا ولی شو آب مونگ لگرستو بیا استعمال فی الحال اسکیپ سیکوینسز بانے مو خبر رکھا ہو صحیح شوالا نو پا اسکیپ سیکوینس کے دے موسرا دے نوی لائن دے پورا یو بیک سلیش پا ذریعے بانے مو ٹول اسکیپ سیکوینسز چکم دی دا ان پوٹ کاؤ نو چکتا نیو لائن لچے نو بیک سلیش مو اسرا ان والی کو ان سٹینڈز پور نیو لائن صحیح دو کانا وہ دے مو نیو لائن کلا پا کور دائی دے ویلکم ٹو سی پلس پلس دے دخ پلس پلس نا بعد دے مو نیو لائن پا کور دائی نو زبے پا ڈبل کوٹس کے دینا نا پا سٹرنگ کے دینا نا اسکیپ سیکوینسز لی کرے شی شدہ تو سلا پاتا بھی صحیح دو سٹرنگ اے دخ مطلب سٹارٹ آف سٹرنگ و اینڈ آف سٹرنگ اے دینا بہار بے نا لکھے مانس کے بھی لکھے لائن کے تو دلتا نیو کول پا کوروی دلتا بے اکسلیشن ہو لی کچھے دلتا دے پا کوروی دلتا ہو لی کچھے دلتا دے پا کوروی دلتا ہو لی کچھے نوز دے مو چپا کور دی دی پلس پلس نباد دے لائن نیو شی نو گورا اوز فی الحال دا سٹیٹمنٹ چکم دے دا مو کٹ کردو زدا ختم آم امو دا پروگرام گورا رن کردو چی رن میں کردو تا اوز گورا مو سا دلتا ہینے باقای دا یو لائن بونے دا ڈسپلی شوی کانا زوز تکا ام مو دلتا بیک سلیش این ولی کلو ٹک شولا چھے بیک سلیش این مو ولی کلو و دویم سٹیٹمنٹ چھے کم دائی دا مو پیسٹ کلو ایز ایٹ ایز و زکا اوز دا رن کم نو گورا کمپائلر بی دلتا روشی سی آو ڈسپلی کا تیشے ڈسپلی کا ویلکم ٹو سی پلس پلس دا بی ڈسپلی کی چھے چنگی بدا اسکیپ سیکوینس روشی نو آغا کمپائلر خوب ہوئی گی دی میننگ بی رو اخری دا بی ایز ایٹ ایز نا ڈسپلی کی گی اسکیپ سیکوینسز نا کمپائلر میننگ گر خری چھے سمرا میں اسکیپ سیکوینسز دی دا بیک سلیش این سرا استعمال ہوئی گی نو چھے دلتا چنگی بیک سلیش اگوری ویر پسی این اگوری نو کمپائلر پوشی چھے کنٹرول چوکا نیکس لائن لا بوزا نو نیکس لائن لا بی بوزی چھے بیا دخسی آوڈ لا روشی خا چوکا ڈسپلی تیشے یو میسج سم میسج دس از آل اباؤٹ افریدی ہب آف لرننگ صحیح دو نو گورا اس کا دا زر نکم و تو سیو گورا آؤٹ پوٹ چھے کم پرابلم مون کریٹ کرے و داغی مطابق مونگا دا ڈسپلی شولو صحیح دو کنا
نو ګوره دا اوس اسمه سوال کوي او کاز دا وایي چې مونږ له د ویلکم ټو سی پلس پلس شو شي او دیس از آل اباؤټ د اباؤټ نه بعد د مونږ له افري اباؤټ نه بعد د بیا لاین یو شي او په ترډ لاین باندې د روشي افري د هب اف لرننګ. نو ګوره د اباؤټ نه بعد ولیکه بی ایکس سلیش ان صحیح شوله او بیا کمپایل کړه ورنې کړه نو ګوره د اباؤټ نه بعد به لاین بیا چینج شوی وي ګینې دا وینې اباؤټ نه بعد لاین چینج شو افري د هب اف لرننګ. نو ګوره همدا پرابلم ته په نورو طریقو باندې هم سولف کولی شي څنګه مو بیا دا ختم کړل ګوره چې بیا رن کوم په یو لاین کې هر څه دي ٹھیک شولا اوس زه په بله طریقه باندې لاین یو کوم څنګه نیو کوم زم چې ویلکم ټو سی پلس پلس څنګه ډسپلی شي نو هغه نه بعد د لاین باندې په نیکسټ لاین باندې دا مونږ لا ډسپلی شي صحیح دو کنه. نو زه نیکسټ لاین څه کوم اوس ګوره کمپایلر بدل تر شي ډسپلی بي کې ویلکم ټو سی پلس پلس سټیټمنټ په ختم شي بیا څه وکړه ډسپلی کا چې څنګه ډسپلی کا نو زه ته ایم چې میسج امره ما ډسپلی کا او اول څه وکړه بی ایکس سلیش ان یو لائن نیو کا چې لائن څنګه نیو کی نو مینس چې په نیکسټ لائن باندې مولا بیا ڈسپلے کا دس از آل اباؤٹ آف ریدی ہب آف لرننگ. نو دا گورا کزرن کمو ماغا آؤٹ پٹ پہ دے موسار سی دے ہوں گورا موران کرد صحیح شورا ماغا آؤٹ پٹ تا ایز پارخ پکے نشتا. نو مطلب دا دے چې پروگرام پا مختلف و مختلف و طریقو تلی کلے شے صحیح دوست کا یو کاس تولا ہوئی چې یہ مولا دا ویلکم چې کم دے دا لگ مخ کے کا نو گورا زی سپیسز ویر کاؤں مجھے سمرا سپیسز ویر کاؤں دا ہم را سی مخ کے و کزر دارن کم پا آؤٹ پٹ بانے آسار ورزی گی وګوره دا لږ باد لاګي. نو عمده د سپیس سکور موږ څه کولی شو دا ډیر سپیسز چې کله مې تاسو سره استعمالیږي نو موږ سره یو بل اسکیپ سیکوینس دی چې هغې ته صحیح بیک سلیش ٹی بیک سلیش ٹی څه کوي دا د موږ سره ټیپ ورکوي مطلب څلور سپیسز کمپایلر مخکې بوزي څلور سپیسز کمپایلر مخکې بوزي لکه څنګه زه ګوره ایم ایس ورډ کولو کم ایم ایس ورډ کوریموس اوس لکه سات کې ایم ایس ورډ کولویږي او ماغه چې کوم کانسپټ ته هغه دی کې امپلیمنټډ کړی دی ګوره نام کولو کړلو زه ګوره سپیسز وام چې سپیسز وام نه یو یو سی خو کزی دلته ټیپ ټیپ وام نو ګوره څلور څلور کریکټرز مخې ځي صحیح دو کنه. نو مو دا کلوز کړلو ډونټ سیو مې کړلو اوس دلته مو بیک سلیش ټی وې کړلو ګوره چې رن یې کوم نو څلور سپیسز مخ کې ویلکم تلای وینې وګوره کومه وسرا بیا بل بیک سلیش ٹی ودی کلو نور بیم سال ور مخی لور شو چې بلې ولی کم نو وره 12 سپیسز به مخکې شي 4 او 4 8 او 4 12 چې رن یې کم نو 12 سپیسز مخکې لوړلو نو وره ما پروگرام لک خلاګي ټیک. نو اسکیپ سیکوینسز د موږ ساده سه ټولز دي چې دې په طریقې دې په ترو باندې موږ څه کوو پروگرام کې مختلف ریکوایرمنټس چې کوم دی هغه پورا کولای شو صحیح دو کنه. لارنګ دې موږ یو بلم اسکیپ سیکوینس ته چې هغه ته الرټ یی اغه د بیک سلیش اس را دی لټ سپوز ګورم اوس یو اوټ زوی تایم چې ډسپلی کټ شي یو بیک سلیش ای مو ډبل کورس ختم کړل او کلوز مې کړل. نو مو تاسو ته وختي ول چې اسکیپ سیکوینس کپټ سترنګ کې ته ولي کوم دا ایز اٹ از نه ډسپلی کیږي دا دغه ځینه کمپایلر میننګ راخلي صحیح دو. نو دا رنګ ګورم اوس په څه وشي سی اوټ ډسپلی کټ څه یو څلور ټیبز بوزا مطلب درې ټیبز بوزا او بیا ویلکم ټو سی پلس پلس ډسپلی کا سټیټمنټ به ختم شي چې دغه سټیټمنټ لڅنګ کمپایلر روشي بیا به څه وشي خا اسکیپ سیکوینس ته مطلب څه ډسپلی کا وامه میننګ ورخره ته شي دی ای. نو ای سټینډز فور الرټ ای تو سیستم کې کچرتا ساوند لګیدلې وي نو دا اغه ساوند چې کوم دی الرټ اواز بو کی سن لکه څنګه الارم کیږي اس یو بیپ شون دی وشي صحیح دو کنه چې بیپ څنګه وشي هغه نه بعد په نیکسټ لاین باندې تو څه دیس از ال اباउट ا فری دی هب اف لرننګ ډسپلی شي په نیکسټ لاین ویلې زکه چې ګوره اسکیپ سیکوینس دی نیو لاین ولا مو استعمال کړای دی ټیک. شو نو بیک سلیش ٹی سټینډز فور ټیب بیک سلیش ای سټینډز فور الرټ بیک سلیش ان سټینډز فور نیو لاین صحیح دو ګوره مو تارن کړلو وینې آ ټنګ یې وکړلو دا ټنګ اصل کې تشي وکړلو دا الرټ وو دا په دې سټیټمنټ باندې وشول صحیح شوله ګوره زی بیا رن کوم ګوره بیا به دې مو سیستم ساوند روچات کی وینې او که چیرته مو دا ختم کړلو د غزینا نو ګوره اوس پیته بیپ نرتی ځکه چې الرټ مو ته ختم کړلو وینې ډایرک رن شو صحیح دو. نو مطلب په دا ویډیو کې جست مو تاسو له شو کول چې اسکیپ سیکوینس څنګه کور کوي نور هم د موږ سره د وخت مطابق موږ ټول خپل وکې استعمالو او بلې ویډیو سره به ان شاء الله زر سم د بل ټاپک سره کمنټس وته یا کمنټس په پا ویډیو کې موږ ان شاء الله ډسکس کو او بیا که خیر مخې بیا موږ ډیټا ټایپس ویریبلز دا سه فردر موږ دا سبجیکټ چې کوم د مخکې بوزو
که ویډیو مخه خوشی وي نو لایک ضرور کو د یارانو سره شیر کو خلک چې ته فایده واخلي او بل دای چې پیج هم چینل چې کوم دی دا هم تاسو مرګرو سره شیر کو ځکه چې په پښتو کې په افریدي لانګویج کې د نور پښتون ته فایده خسته شي او ان شاء الله مونږ به پیج هم جوړو چې چا کوم کیسن کوېشن وي بالکل دی په کمنټ کې لیکي مونږ به ان شاء الله ریسپانس ورکو سعیدو اې د سره اجازه غواړم ډیر مننه الله حافظ